السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ زتا سرور تاسو ملګری اسحاق خان په دې وخت باندې زه موجود یم په جبل افید کې او غزه کې یو پارک مبذره پارک او دې طرح غلې نن جمعې ورځ دی او زه جمعې ورځ نن چټلې ډېر کسان مو سره ډېر ملګری دلته راغلي نو مو سره خپل مینوالو باندې خپل ملګرو باندې دا چکر ورنیوله ګوند پارک ورنیو بوکسو ځنو کسانو لیدلې وي ځنه مو داسې ملګري چې هغه نه وي لیدلی پاکستان کې خلک دي په دنیا کې کوم ځای خلک دي لکه سعودي عرب کې قطر کې څومره مو مسافران دي او بار ملکونو کې دي هغه نه وي لیدلی نو دا نظریه ورباندې وګورو ورباندې نو راځئ ما سره د ویډیو نه لازم خوند واخلئ د ویډیو کې به تاسو سره ښه کسانو سره ملوم او دا پارک به درباندې کسم نو راځئ مونږ سره دا مونږ سره یو داسې یو کس ناست دی ایلیاس بھائی السلام علیکم څنګه چلې سکیر جوړ دا غوښه کنه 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 څه کوي هغه ورمو بدل تر غلی اون چاکر ته ته خو بیل ناستی یرا پر هغه له عمر ها ولا سره په ډیر کې سره شي صحیح خبر اما چې راځي بل افې تلاش ما دا یوازې الون نه الون یوازې والے دا ډیر یو مزه کوي ډیر صحیح خبره دې خبر څه یوازې کینی خپل غم غلط کی کنه پریشانی غلط کی ډیر کوي مشال د زړه پړا صبح شي ډیر ذکر نه کړ راځم کتون کی کما ګور السلام علیکم قدر من کتون کی لیا شیخ دلته کې ناشته یوازې کتا سرازي راځي تاسو مرزه ما سره کې نه او زه خو زه ډیر شکر گزار یم چې ما دا غز نه ولیدم په ما په سراغ ډیر مهرباني تاسو الله مو خوشاله ملګرو زه به تاسو د تعارف وکم د ایلیا شیخ ته او د تعلق کوم د سواد سره دی دا به تاسو ډېر لیدلې په ای وی ټي خیبر په سکرین باندې به تاسو ډېر لیدلې مختلف پرفارمنس دي کړې دي په ای وی ټي خیبر باندې په دې د پښتو ژبې د پر ادبي پرفارمنس او پښتو ژبې د پر ادبي خدمات ډېر زیات دي په ای وی ټي خیبر باندې نو مونږ دلته راغلي وو چکر ته جبل افید ته مبذره پارک نو بینچاس کې مداوله ځان ته یوازې ناستو نو زه به تاسو ته تاسو د خاطره تاسو د ما د پیج کتنو د فیسبوک کتنه تاسو خاطره زه به دې ته ریکوست کوم چې دینه به زه څه پرفارمنس واورم دې ته ملوري کې غاني ورزي عربي کې غاني ورزي او عربي زبان ورزي او تا انګلیش مختلف زبانونه دې ته ورزي مختلف مختلف دې ته کومېډي ورزي په پښتو کې په انګلیش کې په ملوري کې ملوري زبان کې نو زه دې ته دا کوشش کوم چې دې ته ریکوست وکړم چې دا ما کوم پیج ملګری زه دې ته ریکوست وکړم چې دا تاسو ته څه واوري نو بیا شه ستا سونو ورته لغړو دا ما ولا کتلو تا دا گیټار میرا غسته دی جی جی دا گیټار نن سبا کرن خان نه دی یار کی بیا سې دا आवाज دل خره جی جی د دې مروړې دا پارا دې پارا بې دا پارا دا گیټار لګې تکا د شاعرانو کې خصنيشته دا کې شاعرانو دومره کتابونه لیکري دي دړې دړې وړه کیلو وړه ول چانه ور کوي پټ هم ته گیټار کټه پیسې دی ها تیر مې دا خبره ودی سی وکړه نور خطا سو خیر ملګرو ټیک ټاک شهادت مخده نو زه خو اکثر دا مرواړی والا شه نه را وته دا نه وینو جی جی تون نون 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 دچو ټاکا پرس هغه وای ಮಾಣಿಕ್ಯನ್ನಡಯನ ಪೋಡೆ ಮಹದಿಯ ಖದೀಜ ಬೀವಿ ಮಕ್ಕಯನ್ನ ಪೋಡಿ ನಾಟಿಲ್ ಬಿಲಿಸಿಡು ಮುನಾರೆ ಬಿಲಿಸಿಡು ಮುನಾರೆ ಮಾಣಿಕ್ಯನ್ನಡಯನ ಪೋಡೆ ಮಹದಿಯ ಖದೀಜ ಬೀವಿ ಮಕ್ಕಯನ್ನ ಪೋಡಿನಾಟಿಲ್ ಬಿಲಿಸಿಡುಮುನಾರೆ ಬಿಲಿಸಿಡುಮುನಾರೆ ಖಾತಮನ್ನ ಬೀಕ್ರಿಚ್ಚು ವೆಂಜನ ಬೂಡೆ ಪ್ರಿಚ್ಚು ಅನ್ನಿ ಬಿಲ್ಲಿ ಪುಳುನಡೆ ಬಿಲಿಸಿಡುಮುನಾರೆ ಬಿಲಿಸಿಡುಮುನಾರೆ ಮಾಣಿಕ್ಯಮ್ಮಳಯಾನ ಪೋಯೆ ಮಹದಿಯ ಖದೀಜ ಬೀವಿ ಮಕ್ಕಯನ್ನ ಪೋಡಿನಾಟಿಲ್ ಬಿಲಿಸಿಡುಮುನಾರೇ
انت معلم انت معلم نحن منك نتعلم نسكت وانت موجود ما نرضى نتكلم نسكت وانت موجود ما نرضى نتكلم ولي خليك ما يبغى اجلو يبو انت او ما تسمع لي اختيار انت معلم معلم سقم سقم الحمد لله قبل اشارة لا تروح سيارة هاي سيارة شوية علي نسكت وانت موجود ما نرضى نتكلم انت معلم انت معلم ونحن منك نتعلم نسكت وانت موجود ما نرضى نتكلم يا هنر يا ستر فرانسيسي ايطالي فرانسيسي ميكس اوتريل استرلوكر بروي كورتو لو شويتشام بوختريلي كريتريو اينوستري بريخ رترو Impro la kitra l'extreme barri O boom me tri Dira mana na qadra manko ustaz Ustaz lak mo khando lak unnur bakhere Da sada chikara nye nye wadawu ki Yau de kur ta telefon kai kana Ya khuda ya paka Da za mung pukhtana khula ka dira pa bandi kana Dira bandi wu Musafarim wi Kur wadan chan ta telefon da Musafarim wi Khaja telefon da rik nishra ta Ya ma shumra chuta ya rur ya cha So kurnin bi adi هذا يا بچيا خذ خذ يا خاتوك كنا لا هو خذ ملاوي الو السلام عليكم بيبي تي تنگ خي تيك تاك سي هدي خلي بيبي خا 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 الله دو خوشا لك بيبي دواي خره خا پټم دواي خرا او كن دا دا ډاکټر لز چي دا بلډ پريشر در چيکاي خا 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 نن نن بس ټیک شو خدا او دا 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 غلا ورکه ټلیفون غلا ورکه چې خبر وسه بیا خجل ور الو خو یې خدای غرکه خو یې غرکه دا موبایل ما تعال غسته کومور لمیا غسته دم یې خدای خدای نو ګور په لاس خراب کړی خا څنګه خې ټیک ټاک اے خې ټیک خا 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 زت ستا واسو فکرانه غي سوق د تولاړ دی کولې مړ قسم دی په دې بل میاش کې روان یم کنه او در روان یم 50 کیلو سامان پر دینو شاین خو ختم شوی دی او پیایې مو سر ګډوډ دی اوس د ایر بلو کې تر جوس ورګه درې پیر رار تاو شوی در تاوی کی دی اوس دغه دغه وس پکې نو درځو پکې او 50 کیلو سامان دی وګوره غون زمونږ دی ښا اسې می پر دینو نمونې لیکلې چې پلان کې کومې له پلان کې کومې ټول غټ زمونږ دی چې تشاره اور نه کې سامان ټیک شو ا خزر ټیک بندو مې زبر دی دغه پکې په اخر کې ده او زه ټیک شو افلګو سم ساده کول غوم دی دا یو غو پدې و دغه کیو پدې سنای کی ما دې بیا چې کواله ما څه و و چې دغه د سره شته ای چې تعلیم د سره شته ای ما تعلیم تعلیم څه وجب کنه ګرځو ما خبره کوه و چې نه تعلیم د شته ای ما یو شته و دا میا کزیم خان دا نمبر دې ملاوي کرا تا میا کزیم خان ام ای ام ای رپ ام ای کې نو په ام ای کې نو په ام مړه په څه کې ام کې خو سره میا کزیم خان نوم پکې ونه اجی کول ما پدې کوم بیا که زم خان نوم نشته وای چې نه دا سپی شکل مو ورته جوړ دی یار بیا مې سپی شکل ولا ټلیفون نه فوټبال نه واغه دغه جوړ کړی کنه چا دا فوټبال جوړ کړی چا سپی شکل چا ګاډي ورته چولې وی او چا ګاډي چا ګول ورته چولې وی نه یار پدې کې وس ټاک او بیا که زم خان او السلام علیکم یا خدم خان څنګه بروبار یا شی ته بشادو چې قسم په خدای کنه 200 روپې مې در لګې دي وطن ته چ وو بخله ډیر لسکلشن کوپیا دوره کټ لانچره په واخله وسړې پرې نه د کوټه پر او طریقه سام دی کنه
ته پریانه دی وجه قزه دوله خوچه ری پمې د منګلیانو قرض کړی دی څه وکه او خرجی خدای خرجی او خرج نه ګوندی خرچا ساتي کنه غته خرجی یو وغه د ټوپک جی ټوپک جی ټوپک ساتي ټوپک جی څنګه دی ټوپک جی خدای ټوپک جی یا خدای پاک دا دمونه پک او سپایلنګ شوی دا چې قزان دی کنه پک بچیرا وړي لکه پک چوکیداران او کنه نن سبا د ریر نه قسم د سپای بهتر دی و د پاغه جست بندومه بندومه ها وو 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 دا سرور ملا په تندر وښته چې خپل خیال نه ساتي. السلام علیکم زاز بندو جی جی اوس خوشی دی ګوره اوس دا سن دی اوس الحمدلله اوس مون خوشی یو جی جی دلغه جوک سه ما نه یو را سره وو ما ویل کا څه کوي یار می جی اجی می څه سندره وای ما را په ما سندره نه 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 ته د سندره درځي ګویا یم یار اوس سندره ته ما څنګه یم وچه تیر واس کارت می یای شی دی پواله کې سیر سادر مای پرشوا پایشاب تلی شی تیر سادر می یای شی دی پواله شی سیر سادر مای پرشوا پایشاب تلی شی بس خوشاله شو یا سادر ماشاءالله جی دی سیر سیر دا غو تا خانو تاسو خو ما غانی باندې وکړی د مرواړې دا غانه چې دا غانه دا نات په نات دا اصل کې نات دی نات بالکل واغ نات چې لکه نن سبا کې خیر کړی غا دم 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 دا غره وته کنه مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلهم او به سره تمبل ولګي سر دا انډیا والا ګټار ټنګ ټنګ کوي نو ښه شي نه دی چې دا وای خو لکه اوس شي چې موږ یو شي څنګه وکړو نو د پورتو دا غانې ما نه خدمات دی خوخه دی خو یو ډیر هغه جاوید امیر خیل یو شي زویل دی جامید جاوید امیر خیل او افغانستان دی افغانستان دی هغه وای باران می پزړ خو خو غورید لراغلی لکه باران می پزړ خو خو غورید لراغلی او مرد ډېر دې هم دا اوس می یاد ول راغلی او مرد ډېر دې هم دا اوس می یاد ول لکباران می پزړ خو خو غوري دل راغلي په هر قدم په هر خوا کی تاو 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 په هر قدم په هر خوا نن می خړے ورس تر ګستر ګو تکي دل رااله عمر دې ډېر دې هم دا اوس می یاد ول را عمر دې ډېر دې هم دا اوس می یاد ول را تړ نن نا یو بل جی دیوس د بدنوی ایس بد سبد خوی تو بهل د شرابو ایچ شراب درته فراتوی اینو چی بودا شب لگڑی شپ ای بیا تو بتو بد سکے آغا خد بدو بدوی ای دن کام چی وقت خبر ڈیرے او بیا دیرو شند اگونی
پشتے لے چکر چپیرے دیو ہندو زوی مسلمان جی یار انجوان لڑ و پاجی ویتا زوی خود مسلمان نا مسلمان کردی سنگا زوی مسلمان شوی دے خود غرک ایتا تا دپا مور وی دشی دشی وکما ما ته میاش مخ کې پته لګېدل چې مسلمان دي مسلمان شه خو دا هغه په دروغو شروع کړو کور به دروغ وي بانه ور جوړو نو لا چته دغه دا انبانه دا مسلمانان خو نن سبا پته لګې یو شند ګرځ کنه او الا پته ورګ چې اذان وشو مسلمانان ته منظر لګې انبان پات پوډریو پوډریو چې ته دغه نه لوټه و تختول دا دکاندار اب اس منڈی ہوئی ہوئی ہو رہا ہوئی نہیں سے مانا دسرا ونی سے جانیا جل مکر جو کڑے دا خوزا ما لوٹا دا مڑا اگوی نا دا دی سے مارا موس پٹکڑا مانا در روغ موائی سنڈی اگوی تی در روغی مسلمان سڑی در روغی اگوی مانا قسم بخوزے کا داس دا لوٹای خلقو تی ورکا ہونی لوٹا پٹکڑا دیا اگوی مانا وی دی دی کلمہ ویش دا دا لوٹا دا تا کلمہ تیر کا داس دا لوٹا دا سوچ کڑے چلا کدا سڑے میں گرے پتہ چھ لوٹا مسلمان ہے کیا لوٹا مسلمان وی زمان دا ایمانا ہو گنی دا زمان کل کو تیار ہندو دی سب بچہ کو برابر ہے ودرا سو مانا وی مسلمان او می سنی کو بچو مسلمان ول می کوئی سے بچو دے مانا دے سر سے دے مانا د پینجم چت نه سره ارتاو شو ګډه ګټ سره نو اندرو ارتاو شو یار خلکو سپتال ته یوړو خلکو ته بچي بچي هغه مړی ما وي ته مړ نه اي کم درې کسان چې دن لاندې غلي امړ دي ته بچي هوا مړ لاندې کسان دن غلي امړ دي چا دته خو ما ته نو درې ور ټول پړو ته خوده غر کې الګرو خیر ډیر خلک راغو جمع شوی ښا ته په هغه طرف ته کیمرا ونیسه ګوره خلک راغله سمرا دا امن ملک دے سمرا امن دے پا دے وطن کی قسم دے لکا گورے سن تش پیٹرول پا کی دی گورے خواہ مور سا پا کی نشتے خود سیاست دانان پا کی نشتے چی پا کم ملک سیاست دانان دی ملک مجھے تباہ کرے قسم دے تو گورا دا خلق بدا ویڈیو گانے گورے شفا ماحول دو گورا زنانا ناستی خلق وزر ناستے چوکی داران گرزی خلق گرزی بجلے والا تخپل کارا والے دے سپائے والا تخپل کارا والے دے بوٹو والا تخپل کارا والے دے ارشتی تخپل کارا والے دے دلتا ہو گورا شپیب بارہ بجے ٹین وغیرہ بیام تمرا وڑو وغیرہ ټول دوی سسٹم ته ګوره زمون په پاکستان کې پښته پاکستان کې وروره خلق ځان یو سوزه کې والی یو سوزه کې پوره کول مساتی پوره د کور یو کور ساتي سوزه کې ځان والی او وروره پاکستان پیې دروره او ولټه تاوان کې روان ده یو پیې قسم به خدای سړي ځان زر پیې نه غسته وس یو سوزه کې وروره پرم ځان کوړم ساتي او وروره دنیا جازونه دی وروره دنیا ځنګلات دی دنیا پټرول دی ولټه په دنیا ولټه په نقصان کوي یار دی خبر ته عجیب دی یعنی خلک بوج دی یا شي خو څه وای کنه نو تا او مشه پر مو مستو ډیر مننه ډیر مننه زه ته هم لک پخپل دغه کومه زما ته نیو سامان شته ډیر هغه سر شو مو کې وایو سکنه دې کې زړه چې وای ملګری خوشاله شو به شي یا شیخ ناشته دې وځنه ډیر مننه ما بس بایی و دیده اسکای می داتو می کده دیده استانی می گولی او دو خلی پنده پیدو ای ما کم تکل دور برکو نه با دقیقی که نه اسمان شاید بود اسمان شاید زمان در غد فین ده آقا اسپتال که اسمان شاید فین ای که اسمان دستا فین ما زیم پینیم خبری آه زیم پینیم آقا مو پین بی آقا بوی وی وی تا می دا خواه که و تی دا دینه با دا تن ما یو وی دا دته څه کوي دا اما ګل بلی یا سما ما زه دې یو نه دې ګل بلی په وانه من کړو الله دې ګل بلی مخي ایو په وانه من کړو انا سکه برز انډین تمیم ما بہت سمجھایا اس کو نہیں سمجھایا اس کا ہاتھ پاؤں کاٹ کر میرا سامنے کھڑے کرو بس کر کر زمای وڑا خور ہوا نو هغه د مو غرور په موبایل کې اکثر دغه ګلبنی ولا ډرامې راولې نه ما وړو
کور وکنه نو بیا چې یو ورځ تیرې دی ګلبلی مرشه کنه زه کله ګلبلی مرشه نو ما خور جړیدا ویروس د ګلبلی اسمیل شید مرکړی ویل ویروس آری ډرامیک غته خو پته نه وړو به یې کسدار اختیار ویل ویروس آری ډرامیک به ویل زه غي وینه ورځ نه مرکړی دی ډیره صحیح خبره ډیره مننه ډیره شکر ای سر الیاس شیخ صاحب دته مونږ ته دوره ټیم راکړو پرفورمنس تخپل وکړ دته ډیره مننه مینوالو د الیاس شیخ صاحب دغه پرفورمنس تاسو ولید او ضرور به تاسو ور اخوان واخلو ان شاء الله شیر به خپل ملګرو سره لایک وکړو ما امید ست تاسو دا ویډیو د دیوال کون پرفورمنس دا به خوښ شي ډیر ډیر مننه ډیره شکریا الیاس شیخ صاحب ډیر مننه الله مو خوشاله کې اسحاق شې دې تاسو د پنځو شپو کال پیژنم ډیر زبردست خوک او مینناک انسان دی دی دا کوشش کوي چې یاره زه چاته د سره سدي لکه دی و چې زه سو خوشاله کما یاره چاته پیغام ورسوم یاره دا نوې سیس دی دا خلک ویني دا په څوک څنګه ګوري دا سوشل میډیا خو ډیر زبردست شیر راوته دی نو خرچه پینې کې وس خلک دقیق خو د سره هم تاسو مرسته کوي لایک ورکوي ګوره دی ډیر ډیر السلام علیکم